خامر قرو داشكم منو باب الباقي ده دارورا باقی دروازه را دی باندې خلق روزی و بس پا بابو سلام باندې را دننه کیږي مونږ سلام وکړه او په دې دروازه باندې را وتلو دا چې کوم نو د حضور صلی الله علیه وسلم روزانه روزه مبارک ده او دا چې کوم خلق دی روزه او چې کوم نو باقی ده مقبره باقی ده غیر مخامخ نو چې کوم نو دې تر باندې کسان دا روزي روزي شریف چې کوم نو سلام کوي درود سلام وي روزي لا یو کوشش کو خو نه کنه کی جسو وجرایا نو مونږ اوس دې نه سلام موکو روضه شریف نه وروتلو دې ځای کې حضور سلام چې کومي ګمبد لاندې داغه روضه شریف ته او خلک دا طرف ناراضي بابو سلام طرف نه دا طرف ناراضي دا سدن نه دن نشي کوم راضي دي بقي دروازه باندې باب البقي باندې اوسي دې ته باب البقي زکو چې مخامخ شي کوم مقبره را هغه ته وي جنۃ البقي نو روضه شریف باندې چې کوم نو درود شریف او سلام وکم الله دې قبول او منظور کړي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله خواجي وسربي الصلاة والسلام عليك يا أبي بكر صديق خليفة الأول أريد وسري أبي وسري خواجي تكم الصلاة والسلام عليك يا عمر بن الخطاب خليفة الثانية أريد وسري تكم منو روضة شريف تايا الله دې بدل موږ سلام قبول او منظور کړي دا چې کوم نو بس خلق دی ور ټول خلق بس چې کوم نو دوغره په موبایل باندې بيزي دي هر څلې دا چې کوم نو یو جیوه شانتي شي ضرورت دی دا موبایل سر څلې چې کوم نو په موبایل باندې بيزي دي